أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم. نبی علیه السلام د سیرت په حواله سره ګویا کې دریم درس دی. نبی علیه السلام د مور بیبي حضرت آمینه د هغې سلسله نسب چونکې دین وړاندې د نبی علیه السلام د والد محترم د حضرت عبدالله صاحب د هغې نسب بیان شو. اوس د سلسله نسب د حضرت آمینې د هغې نسب چونکې د هغې نسب ومه هغه دغه د قریشو چې کوم نسب و هغې سره هغه میلاویږي. تقریبا په پنځم ځای باندې چې د هغې نسب هغه د قریشو او د نبی علیه السلام د دواړو نسب سره یو ځای شوی دی، لکه محمد صلی الله علیه وسلم ابن آمینه او آمینه بنت وهب او وهب بن عبد مناف او عبد مناف بن زهره او زهره بن کلاب او کلاب بن مره، چونکې دغه رنګې د نبی علیه السلام د والد محترم حضرت عبدالله بن عبدالمطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب، نو پنځه نسبه د عبدالله صاحب د هغه ترمنځ او د بن کلاب او دغه رنګې د آمینې د حضرت آمینې د هغې او د بن کلاب ترمنځ دغه څلور نسبه چې ګویا کې د یو طرفه د څلورو او بل طرفه د پنځو په دغې نسبونو باندې د نبی علیه السلام نسب د مور او د پلار د طرفه دا یو شوی او دغه رنګې دا مقام د سلسله نسبو د آبا او د اجداد دا مختصر د هغې ذکر چې گویا کې د عدنان او کیدار بن اسماعیل دا کیدار د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې او دا کرنګي د اسماعیل علیه السلام نه واخلي تر نبی علیه السلام پورې او دا کرنګي د نبی علیه السلام در پلار تر نسب پورې او دا کرنګي د نبی علیه السلام د والدی د آمینې تر هغې تر نسب پورې گویا کې دغه ټول نسب او د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې راغلی دي. چونکې دا د قریشو خاندان او د قریشو قبیله وه، نو اوس آیا د قریشو ته چې دا قریش ویل کېږي د دې وجه تسمیه څه ده، دې ته دا قریش ولې ویل کېږي؟ نو قریش په باره کې راځي چې دا یو سمندري زناور نوم دی. قریش دا یو سمندري زناور نوم دی چې هغه د خپل طاقت د وجې نه په تمامو زناورو باندې غالب راځي، زورور راځي، او که هغه وغواړي چا لره نو هغه خوړلی شي، خو داسې یو زناور نشته دی چې هغه غالب راشي په چا باندې؟ په دغې قریش زناور باندې. نو گویا کې د دغې وجې نه دا قبیله د خپل طاقت په اعتبار سره گویا کې دی چې کومو قبیلو سره جنگ کړی دی، کومو خاندانونو سره جنگ کړی دی، کومو خلکو سره جنگ کړی دی، دوی په هغې باندې غالب راغلي دي، خو په دې باندې څوک غالب راغلي نه دي. د دې وجې نه دې ته قریش ویل کېږي. او ابن نجار په خپل تاریخ کې دا نقل کړي دي چې یو ځل ابن عباس رضی الله تعالی عنه د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه څخه تشریف راوړو، عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه هم موجود و. عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه د ابن عباس رضی الله تعالی عنه سره مخاطب شو او د قریشو د دغې په باره کې ترې نه تپوس وکړو چې ګویا کې په قریشو کې په تاسو کې د ټولو نه لوی عالم گویا کې څوک دی چې هغې د قریشو څوک دا وجه تسمیه بیان کړي چې قریشو ته قریشو ولې وایي.
ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ورته هغه وجه تسمیه یعنی چې د قریش ولی وی دا قریش نوم ولی په دې باندې ایښی شوی دی هغه ورته بیان کو چې کوم دغه نقل شو چې دا قریش یعنی دا هغه زناور ته ویل کېږي چې په تمامو زناورو باندې زورور دی د هر قسم زناور خوړی شي خو لیکن یو دا شانتي زناور نشته چې هغه په د باندې غالب هغه راشي نو عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ وفرمایل چونکه عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ ابن عباس رضی الله تعالی عنہ خسراغي ورته وی چې آیت دې په باره کې د ماته اشعار هغه ویل شي ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ورته اشعار هغه د شمرح بن عمیر هغه حمیری هغه ورته بیان کړل چې گویا کې امه یعنی قریش هي التي تسكن البحر بها سميت قریش قریشا یعنی قریش دا یو هغه زناور دی چې په دریاب کې پاتې کیږي او د دې نوم د قبیله یعنی قریش نوم د قبیله په دې وجه باندې دا کې خودلی شو چې گویا کې په دې باندې سو غالب راغلی نه دا شانت نور اشعار کومه هغه د قریش مبارکي گویا کې دا ابن عباس رضی الله تعالی عنہ چې یو شاعر نه نقل کړو هغه وی الله دې موږ او تاسو ته نبی علیه السلام په سیرت باندې د سمج او په دې باندې د پوهې او په دې باندې د خپل